शेर असलम भाई, क्या आज यूनिवर्सिटी में आए हुए? इधर उधर ये सीन है, लोग शोर शराबे, क्या सीन है? मादरी जबान का आलमी दिन है। अच्छा, तो आप थोड़ा बहुत माहौल दिखा रहे हैं फिर? ठीक है, शुक्रिया। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. السلام علیکم ټول ملګرو ته، همزولو، مشرانو، کشرانو ته، د پښتو نړۍ ورځ، د پښتو ژبې نړیواله ورځ ډېره زیاته زیاته دې مبارکه. نو ماشوم دپاره که اردو ده که فارسي ده که انګلیش ده که هره ژبه، هغه یوه بهرنۍ ژبه ده. نو ماشوم اول هغه زده کوي ده چې بنیادي چې اول څو کاله دي، که د نیوروساینس شاویلی دي چې بیا ښه پوهېږي که نه، یا دا اول شروع کې چې کوم خپل د نیورانس دي، هغه د یوې ژبې سره بلد شوي دي، دی به نوي نیورانس اکټیو کوي، هغه به فعالی چې هغه بلې ژبې سره دی بلد شي. مقصد دی به اول کال دوه کاله کې هغه ژبه زده کوي. په ژبه چې بلدېږي دنه اساسي چې کوم بنیادي تعلیمي شیان دي اتي شوي وي ځینې، نو څه وشي چې هغه چې کوم اهل زبان دی د هغه سیال نه شي کولی. بې شکه تعلیم وکړي، شای پاس شي، هماغه سیستم شي چې بیا رټیوالي وي، دا موږ نه ویني پي ایچ ډي سټوډنټ وي، هغه په نوکرۍ پسې ګرځي. او نن سبا دنیا څومره ماډرن ده، په کور کې ننه ته کاروبار کولی شي، موبایل نه هر څه آنلاین دی که نه. او دما چې کوم دی اوسه پورې په نوکرۍ پسې ګرځي، خپل ځان خېټه نه شي منولی پي ایچ ډي تعلیم نه، نو دا نقصان دغه دی. ژوند یو شی متاثر له اغېزې بغیر پاتېدلی نه شو، نو دارنګ موږ ژبه هم پاتې څنګه یو پروموټ کوو. نو دا وایي چې د شپې د بریا عبادت نه هم بهتر ده، خاص کر عالمانو مجلس چې نو دا عالمان دي که نه، دا مشران مچې دي، شاعران چې دي، دا بشپړ عالمان دي. دو سره موږ کېناستو، ډېرې خبرې به ونه زده کړې. نو زه ډېره زیات شکرګزاره ده ټولو مېلمنو، او انشاءالله دا پروګرامونه به جاري ساتو. ډېره مهرباني. پښتو زما وجود دی هم پښتو مې تن کې سا ده، د سر نه پرې هم تیر یم، د مال نه هم قربان یم. او بل شعر دی جی، رشته زمونږ دواړو د عاشق او معشوقې ده جی، رشته زمونږ دواړو د عاشق او معشوقې ده، پښتو زما درخو ده، د پښتو زه ادم خان یم. ساینسي سبجکټونو کې د پښتو یو کورس وښودل شي، تاسو ته منظور دی؟ په پښتو څانګه ګمل پوهنتون کې د ایم فیل پی ایچ ډی داخلې هم اعلان کړل شي، منظور دی؟ مننه، مهرباني. او دا داخلې هم کړې دي، دا د خپل قوم د پوره، د خپل ژبې د پوره، دا ډېر افضل چې یاد دی. او په دا ورته هم فرق پاتې پښتو مې د ازار ژبه دو، پښتو مې د عزت ژبه دو، پښتو مې د میلمستیا ژبه دو. ظالم الله په بافته کې چې په یو ځل یې کړو که نصاب وي ولې لکې به ټول بدن واخلي، څه چې تیار دي دن ته زم رقیبان داسې ګوري لکه فوجیان چې خپل دښمن ته پوزیشن واخلي. او واده به تا سره کوم، دومره جلدي مه کوه. واده به تا سره کوم، دومره جلدي مه کوه، لږ څه به روکه چې ابا خو مې پینشن واخلي. واده به تا
وستانه وش دکړي برېد به خړېلي يا کريبه له جوړي چوي جنګي به وشو په دې وې زړې आवाज ځای کې دې نوې زمانہ دا په موبایل کو ته وې زړې आवाज ځای کې زړې اګوري انګريزي فلم ګوري انګريزي فلم يا به مراتي فلم نو ګوري اردو فلم ګوري انګريزي فلم يا به مراتي فلم نو ګوري اردو فلم سګريټي په خپلې چې شاروخ خان عادت کوي زړې आवाज ځای کې زړې مننه ډیرم ما هم ذات یسربی بجا خوندا ما هم ذات یسربی بند بیا د میخانه چکر وهلې رنگ دې تور باندې سروټ کاری زړ گیا او د ناولي وخت آلات کرامت پیری د ناولي وخت وکیل صاحب آلات کرامت پیری مریدان دې در کې صف کاری زړ گیا وعده دې مبارک شه ټوپک لزوې نشم وعده دې مبارک شه خو ټوپک د زوی نشم توبه مې د دې سپېره د ټنګه د نمرنګه د خپلو اتلانو د کردار په رنګ کې رنګ شه د خپلو اتلانو د کردار په رنګ کې رنګ شه یو د ارتغل په رنګ کې رنګ د نمرنګه تقریباً او وای پولیس تک واپړه د غریبانو تسمري پولیس تک واپړه د غریبانو تسمري دي بدمعاش ملګری ګرځي شریفانو تسمري دي د خان ولا کونډه مخامخ وی لګیدلې ا دوی په غلي تیر سی وای موږ نه لیدلې چاته مسلمان وای چایګانو تسمري دي پولیس تک واپړه د غریبانو تسمري دي اچھی بہن والی خواران غریبانو نا زکہ گھر گڑے کے ہر غریب نے پولیسانو نا نمی سی موٹر چنچگانو تزمری دی پولیس دا جواب دے غریبانو تزمری دی اگر چاو بے لڑنے تو چی بجلائی مو دا خرابا پٹنڈے بے بارا سی بجاو در تا گلابا اخلو بے چنگ ہونی سی چاہیانو تزمری دی پولیس دا جواب دے غریبانو تزمری دی اب انڈے کو میں درائے بے پولیس چی بے بردی خدا بکواس په چنه رکیبه میچ پکاو خدا بکواس کا په چنه ني بيډنګ مې اول ماي دا تاس کا په چنه ني اگين به کہے دا سه چې جانان مې چو کو وي یار کرن به پرېس کې فل تاس کا په چنه ني ام پیری تا بالا اور بي باوندل له نیوزیلند ام پیری تا بالا اور بي باوندل له نیوزیلند دا نو ام پیران ګور لاس کا په چنه ني امصاوی عادل بوی رومان بوی بچی دا درې واړه زبیا یا کړه چایم خپل کلی په پښو کې ډېر درمانه ما
السلام علیکم دوستو، تو آپ لوگ میرا نام میرے ساتھ موجود ہیں جناب شیر اسلم بھائی۔ تو ابھی ہم گئے، کوئی کنسرٹ تھا، کوئی فنکشن تھا پٹھان لوگوں کا، تو آپ کو کیسا لگا؟ بہت ہی اچھا پروگرام تھا، بہت ہی زبردست پروگرام تھا آج کا یہ جو پروگرام تھا۔ اور اس کا مین مقصد کیا تھا؟ اس کا مین مقصد یہ تھا کہ یعنی ہماری مادری زبان جو ہے نا، جیسے کہ باہر ملک میں، لندن میں، امریکہ میں، اس ان میں نا یہ نہیں ہوتا، ہمارے ہاں تو سمجھ سکتے ہیں۔ ایک چیز اور مثال کے طور پہ، یعنی کہ کوئی یعنی اردو کا ٹاپک ہے تو پھر وہ آپ وہی ٹاپک پڑھتے رہو تو پھر آٹھ دس سال آپ پڑھو گے تو اس کے آپ ماسٹر بن جاؤ گے۔ تو یہ میں نے اپنی طرف سے ایڈ کر دیا کہ یعنی کہ اردو یا جو سبجیکٹ ایک ہی ہو نا، وہ پھر اس کے لیے آسانی ہوتی ہے۔ باقی مین مقصد یہ تھا کہ زبان جون سی بھی ہو، اردو ہو، پنجابی ہو، پشتو، اگر اس زبان میں آپ کوئی کتاب پڑھو گے نا تو وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگی، آسانی ہوگی۔ تو اجازت دیجیے میرے ساتھ شیر اسلم بھائی، پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ شیر اسلم بھائی کا پیج ہے کون سا؟ ڈیرا ٹائمز فیس بک پہ، تو اس کو بھی فالو کیجیے گا اور ہمیں بھی سپورٹ کیجیے گا، اور ہم آپ کو ایسی اچھی چیزیں دکھاتے رہیں گے۔ جی السلام علیکم۔